درغلی بیچ و قربان چونکه زه د دیر سره تعلق ساتم نو اول وته دو شیرونه دیر په حق لوګه مچه ستا په خایست به یو بهیر جوړوم یاد ساتا ستا په خایست به یو بهیر جوړوم یاد ساتا د دې خپل درد نه به تصویر جوړوم یاد ساتا او زما عظیمه بابا جانه د خپل سر په بیا زما عظیمه بابا جانه د خپل سر په بیا دې پښتنو له تقدیر جوړوم یاد ساتا او نوابا ستا دیر خود خدای په اباسین لو کی خلک تعلیم ته نه پرېښودل نواب ستا دیر خود خدای په اباسین لو کی زه به په خپلو وینو دیر جوړوم یاد ساتا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. کتون کو ابراهیم روغانی ساسو پتران خدمت کی دنیو پروگرام سره حاضر یم. امید لرم د خپل رب نه چې خوشاله وي. کتون کو څنګه چې ساسو په علم کې دا چې زه عموما دغه کوشش کوم چې داسې خلکو سره کینم چې دا خو نه داسې سو واورو چې تاسو ته د هم څه پیدا وي موږ هم څه ګین کو. نن چې زمان سره پروگرام کې کومه شخصیت ډاکټر اباسین یوسفزی سیم ناست چې دا د خیبر پښتونخوا زبر ورته بابای پښتو یم کومه چې د پښتو د ادب سره مینه لري او پښتو د پاره ډیر څه کړی دي. ډاکټر صاحب د ټونو نه مخکې خو درته هرکلی ما ټایم در راکولو یو جهان مننه چې زه مو د خپل پروګرام جوګه وګڼله ممانه مو دغه قیمتي ټایم راکړو. سر ګورو دي بچی بچی دي پیژني خو زمونږ د دغه پی چې کومه کتونکي دي دوی به تاسو ګورو هم خپله دغه لږ لنډه پیژندل را سره وکړئ. د ټول لاول خو ابراهیم روغانی صاحب ستاسو ډیره مننه، د دې نه علاوه ستاسو د پیج مننه چې هغه لګیا دی د خپلې ژبې د خپل قام د خپل کلچر خدمت کوي، ډیره لویه خبره ده. زه په کوز دیر ادینزو کې د خانپور په کلي کې پیدا شوی وم او په کال 1964 کې د نه 19 فروری باندې او د هغې نه پس زما د پلار نوم چې دی نو هغه دی ملک برادر خان، د نیکه نوم چې دی نو هغه امیر نواب خان ملک. او د هغې نه علاوه بیا ما 10 پورې سبق په کلي کې وې او په ټاټونو باندې هم سبق وې او داسې په الوچو په باغ کې هم پرایمري کړې وه. بیا د هغې نه پس های سکول خو په های سکول کې سبق وې، ډېر ښه استادان نه ته په لاس راغلي وو. زه د خپل سکول کمانډر هم ومه، ټولې اسمبلۍ نه مخکې روان وم او سلامي جنډې ته او ټول پریډ او دا هر څه زما په کاشنز باندې کېدل. د دې نه علاوه زه د والیبال او د باسکټبال د ټیمونو کیپټن هم وم. نو په سکول کې مې لوبې موبې هم کولې او په سبق کې په ټول سبجکټس کې زه په ټاپ وم، خو په میتھمیټکس کې زما نه بل نالایقه څوک نه و. بیا رالم اسلامي کالج ته، دلته نه مې بی اے وکړه. بی اے کې په صوبه کې 3 نمبر راغلی وم. بیا مې ایل ایل بی وکړه، بیا مې ایم اے پښتو وکړه، بیا مې پی ایچ ډی وکړه او دغه زما د وړوکوالي نه تر اخره د سبق حال دی او باقي د ژوند حالونه خو ډېر دي. سر الله دې کړي چې داسې نور هم دې خاورې داسې بچي وزېږي او زېږولي هم دي چې د خپل قام د خپل دغه خاورې د دغه ژبې خدمت وکړي. الله دې تاسو له عمر درکړي، تاسو ډېره ستړې هم وکړه سر. نن سبا ستاسو سر مصروفیات څه دي؟ دغه ایجوکیشن کوم د پښتو ډیپارټمنټ چې دی د هغې نه خو تاسو زما په خیال سره دغه فیلډ نه ریټایر یې، نن سبا مصروفیات مو څه دي سر؟ زه د پاکستان په مختلفو پوهنتونونو کې لیکچرې ورکوم. د هغې نه علاوه د خپلې صوبې د سی ایس ایس پی ایم ایس افسران چې دي د هغې مختلف ګریډونو د چیزونو هغې ته لیکچرې ورکوم. د دې سره سره د پی ایم ایس سی ایس ایس امتحانونه ته چې کوم ځوانان الکان جینکۍ تیاری کوي هغې ته سبق وایم. نو زه د سبق په معامله کې خو دغه قصه روانه ده، سو سو ځایونه آفر راغی د ټیچنګ، خو ټیچنګ نور نه کوم. د هغې نه علاوه 1.5 کاله مې ټیچنګ کړی، بس ډېر شی دی. او مختلف ادارې دي د هغې سره مختلفو مدونو کې مدد کوم. ادبي غونډې دومره ډېرې، مشاعرې، کانفرنسونه چې بس هغې نه هم نوزګارېږم. زما ډایري چې دا هر وخت ډکوي، نو چې شلو ته انکار هم وکړم نو 10 مې راګیر کړي. نو د هغې نه مطلب چې د ادبي کار نه زه روزګار نه یم، ما سره بیخي اړو وخت نشته. زه چې بیخي اوزګار یم نو زه سټډي کوم، نو بیا هم نه یم اوزګار. سر نن سبا چې په معاشره کې کومه شاعران دغه نوې کل چې راکومه را زلمه شوی دی سر، که ګورو زیاتره نن سبا زموږ په معاشره کې شاعري ډېره عامه شوې هم ده. دغې ته تاسو په کوم نظر باندې ګورئ سر؟ شاعر سړی عموما که موږ ګورو سر، زه خپله د لیټریچر سټوډنټ یم، زیاتره خلک وایي چې شاعر سړی چې وي سر دی به خامخا عشق کړی وي. آیا په دې کې داسې څه حقیقت شته سر؟ که نه
تاسو دوه درې سوالونه په یو ځای وکړه کنه. اول خدا ده چې کومه شاعري کیږي او خلکو شاعرۍ سره ډېره مینه پیدا شوې ده، نو د دې نه تاسو اندازه ولګوئ دا د شاعرۍ ګلیمر دی، هر څوک ورزی او خوښي او خوند اخلي. دویمه دا خبره ده چې دا د خپلې ژبې سره د مینې اظهار دی. په هر دور کې ښه ګڼ شاعران پیدا شوي دي، خو بیا چڼېږي چڼېږي او آخر کې ته یو څو دانې د کار پاتې شي او باقي چې دي هغوی وقتی طور شاعري کې ختم شي. ځینې چې هغه شاعرۍ باندې را ګډ شي او بیا نثر لیکي او ډېر ښه نثر لیکي، تحقیق کوي، تنقید کوي، مختلف مدونو کې کار کوي، په افسانوي ادب کې کار وکړي، نو زمونږ سره هر قسم لیکوالان چې دي نو دا قیمتي دي. ہاں دا بیله خبره چې د سوشل میډیا په وجه باندې خلک ډېر کچه کچه او کمزوري کمزوري کلامونه زر زر ولس ته ورسوي، نو اکثر بې ځانه مو شرمه او ژبې ته هم نقصان ورسوي. نو دغه شی نه دی پکار. پکار دا ده چې د کره کتنې نه، د تنقیدي نظر نه کم کلامونه کم شاعري تیره شي، نو هغه بیا پکار ده چې ولس ته لاړه شي. یوه دغه وجه ده. دویمه دا خبره چې د دې خلکو راتلل چې دي نو دا نیکمرغي ده. یو وخت داسې و، تاسو یقین وکړئ، یو وخت داسې و چې مونږ به د انډیا سندرې اورېدې او د پښتو سندرې مونږ په دې نه اورېدې چې د انډیا سندرې چې دي په دې کیسټونو میسټونو کې به وي او د پښتو به ډېرې کمې وي. بیا الله تعالی مهرباني وکړه او زمونږ دا سندرغاړي چې دي، مونږ چې کله واړه وو هلکانو، د دغه دور خبره ده، خیال محمد استاد چې راغی، د خیال محمد استاد نه پس خلکو پښتو اورېدل شروع کړه، ګلنار بیګم په وجه، د کشور سلطان په وجه، بیا د سردار علي ټکر او د ګلزار عالم، او بیا ورپسې دا بله لړۍ چې راګډه شوه د هارون باچا او د دې ملګرو د ګلریز تبسم، او ګلریز تبسم خو موسیقي ډېره ماډرن کا بیا، نو خلکو دا ټول سندرغاړي اورېده. او بیا خو دا نوی کل چې کوم راغی، دا کرن خان او زی کفریدی او همایون خان او بختیار خټک او دا ډله چې کوم راغله، دیو خو خلکو دا ټول نوی ځوانان او نوی کلی ځان سره رانږدې کړو، هغې خپلې ژبې سره قابو کړو. نو زه ګڼم چې د ژبې د ټولو نه لوی خدمت چې دی فنکاران کوي او شاعران ادیبان کوي. نو د دې ټولو ورکړه ده دا ژبې ته، او دا چې څومره هم راځي نو په دې کې ښه پاتې کیږي، او کمزوري چې هغه بیا په بله لاره ځي، یا د آرټ په میدان کې بیا بل څه خدمت کوي. په ټیچنګ لاین کې سر تاسو ته خوږ او قابل داسې کوم سټوډنټ دی سر چې هغه تاسو ډېره مینه ورکړې ده، تاسو اوس هم مس کوئ سر، او هغه سر په ذهن کې ډېر دي ډېر دي. زمونږ داسې شاګردان یقین وکړئ چې په هغې کې ډېر ښایسته ښایسته شاګردان و، ځینې غیر سنجیده وو اوس ډېر سنجیده دي، ځینې سنجیده وو اوس غیر سنجیده دي. نو په هغې کې ډېر ښکلي شاګردان راغلي، لیکوالان پکې شته، فنکاران پکې شته، د هغې سره سره پکې څېړنکاران دي، د هغې سره سره پکې افسانوي ادب لیکي، نو ګڼ دي. که یو څو نومونه واخلم نو نور به بیا خفه شي چې یاره زمونږ ذکر یې ولې ونه کړو. نو زه د تقریبا د دیرشو کالو پورې پېښور یونیورسټي او اسلامي کالج په دې ټولو کې زه ومه. اول ته چې څومره سټوډنټان شاعران ناتله، نو د هغه ټولو ما یو قسم له روزنې او د پالنې او د مخکې بوتلو دپاره کوشش کوو. نو په هغې کې ډېر لوی شاعران پیدا شوي دي، لوی ادیبان پیدا شوي چې نن د پښتو ادب ډېر لوی لوی ستوري دي. مننه سر، ډېرې ګټورې خبرې مو وکړې، د ټایم د راکولو مننه سر. په اخره کې که راته تاسو خپل داسې کلام شریک کړئ نو ډېره بخښي سر، دغه کتونکي به هم خوند واخلي او موږ به هم واورو سر. مننه پوری صدر غریبي چې وا قربان، چونکې زه د دیر سره تعلق ساتم، نو اول وته دوه شعرونه د دیر په حق لوم چې ستا په خایست به یو بهیر جوړوم یاد ساته، ستا په خایست به یو بهیر جوړوم یاد ساته، د دې خپل درد نه به تصویر جوړوم یاد ساته، او زما عظیمه بابا جانه د خپل سر په بیا، زما عظیمه بابا جانه د خپل سر په بیا، د پښتنو له به تقدیر جوړوم یاد ساته، او نوابا ستا دیر خود خدای په عباسین لو کی، خلق تعلیم ته نه پرېښودل، نواب ستا دیر خود خدای په عباسین لو کی، زه به په خپلو وینو دیر جوړوم یاد ساته. بل د غزل مطلب دی چې نه څه دود وې نه دستور وې نه رواج وې، نه څه دود وې نه دستور وې نه رواج وې، ستا د حسن په وطن کې زما راج وې، او د دنیا د هرې چارې مې زړه موړ وې،
د دنیا له هرې چارې مې زړه موړ وی، خو ستا غټو غټو سترګو ته محتاج وی، او ټول ژوندون مې ستا د سر نه صدقه کړی، ټول ژوندون مې ستا د سر نه صدقه کړی، که مې خپل گزران په قرض وی په بیاج وی، او محبت که مې زړګی پوست کړی نه وی، محبت که مې زړګی پوست کړی نه وی، خدای خبر چې زه به څومره بد مزاج وی، او ما به خپل ګریوان پخوا او راټول کړی، ما به خپل ګریوان پخوا او راټول کړی، که تڼۍ مې وی په غاړه کې یا کاج وی، او ډیر پخوا به د زړګي له غم خلاص وم، ډیر پخوا به د زړګي له غم خلاص وم، که زما سره د خپل ناسور علاج وی، او خاکساری به مې بیا هم پرېښودې نه وه، خاکساری به مې بیا هم پرېښودې نه وه، که لباس مې سلطانی په سر مې تاج وی، او دا وطن به ټول له سوات غوندې گلزار و، دا وطن به ټول د سوات غوندې گلزار و، اباسین که پوی د قام په احتیاج وی، نه څه دود وی، نه دستور وی، نه رواج وی، ستا د حسن په وطن کې زما راجویږي، د اظهار محتاج نه ده، مینه معلومیږي د اظهار محتاج نه ده، نه شمه گویا شوه، نه پتنګ خبرې زده کړې.